السلام علیکم ګران دوستانو، امید لرم چې ټول برته روغ جوړ او خوشاله یاستئ. دوستانو نن درته ډېره مهمه او ډېره د مقصد نه ډکه ویډیو لرم. امید لرم چې تاسو به ډېره زیاته خوښه شي. خو د ویډیو د شروع کېدو نه مخکې تاسو نه یو کوچنی غوندې هیله کوو که چېرته زموږ دغه چینل تاسو ګورئ او زموږ د ویډیو خوښېږي نو په دې باندې درسره لایک کوئ او زموږ دغه یونس ټیک په نامه چینل کوم سبسکرایب کړی نه وي نو درته سبسکرایب کړئ. راځو د خپلې ویډیو په طرف باندې. نو موږ په تیر ویډیوګانو کې هم مختلف قسم اپلیکیشنونه تاسو ته وښودل چې هغې نه تاسو پیسې ګټلی شوې. نو نن هم دغسې ویډیو ده او دغسې اپلیکیشن مو تاسو ته راوړی دی چې تاسو ورنه په ارامه سره ښه خسته پیسې ګټلی شئ. نو راځو د خپلې ویډیو په طرف باندې. ما لاندې ډسکرپشن کې یو لینک ورکړی دی، تاسو لاړ شئ هغه ډسکرپشن نه دغه اپلیکیشن ډاونلوډ کړئ. که چېرته څوک ډایرکټ ځي پلی سټور ته کینډم ورته سرچ کوي او اپلیکیشن ډاونلوډ یې هم بهتره خبره ده. خو ما چې په پلی سټور کې سرچ که نو دا نه راوتو، نو مجبوراً چې یو لینک نه باید دا راشي. نو که چېرته تاسو ته ډایرکټ راځي په پلی سټور کې خو لا خبره ده، که ډایرکټ په پلی سټور کې نه راځي نو لاندې ډسکرپشن کې لینک دی د هغې ځینې ډاونلوډ کړئ. نو هر کله چې دا کینډم ډاونلوډ کو دا به دې ځنه خلاص کړئ. دلته سټارټ علامه ده، په سټارټ باندې به کلیک وکړئ. دې کې دا لږ وخت اخلي نو دلته به ورته لږ منتظر پاتې کېږئ. دلته بیا تاسو چې نوی اکاونټ جوړوئ نو ساین اپ باندې به کلیک وکړئ. دې نه وروسته تاسو که چېرته په فیسبوک جوړوئ خو فیسبوک به ورته کلیک وکړئ. که چېرته پکې ایمیل یا جیمیل باندې جوړوئ نو په هغه باندې به کلیک وکړئ. زه په دغه جیمیل باندې جوړوم نو په دې باندې ورته کلیک کوم. دلته ګوره موږ ته لیکلی دی چې do you have invitation code if yes input code below and get bonus. مطلب یعنی که چېرته تاسو انویټیشن کوډ لرئ نو دغه ځای کې ورکئ. نو په لاندې ډسکرپشن کې ما تاسو ته انویټیشن کوډ هم درکړی دی، نو تاسو لاړ شئ هغه کوډ بیا دې ځای کې ورکئ او هغې ځینې وروسته بیا کنفارم کړئ. که چېرته تاسو نو کوډ وهئ نو تاسو ته بیا هېڅ کوم بونس په سر کې نه درکوي. نو ښه خبره دا ده چې لاړ شئ هغه کوډ راواخلئ او دلته یې ورکئ او بیا هغې نه وروسته یې کنفارم کړئ. بیا به هغې نه وروسته تاسو ته دا صفحه راشي، دا به کنټینیو ورته ووهئ. نو ستاسو اکاونټ په مکمله توګه باندې دلته جوړ شو. دلته اوس تاسو کتلی شئ چې دلته مختلف قسمه ګیمونه دي. د دې ګیمونو په کولو سره تاسو ته دلته بونس یې درکوي. په ده باندې تاسو ته 9K پلس درکوي، په ده باندې هم همداسې 9K درکوي، په ده باندې 1K درکوي، په ده باندې 1K، په ده باندې هم 1K او په دې نورو باندې هم 1K درکوي درته. بل په دې باندې تاسو ته 4K درکوي چې تاسو په خپل فیسبوک کې د دوی دا سټوري شیر کړه. نو دا ورته باندې کلیک کړئ داسې او بیا به تاسو دا کنټینیو ووهئ. نو ستاسو په فیسبوک کې به دغه سټوري شیر شي. که ټویټر کې شیر کوئ نو هم تاسو کولی شئ چې دې ځینې شیر کړئ. نو 4K درته په دې باندې هم درکوي. او بل موږ سره دی لکی سپین. په دې لکی سپین کې که چېرته چا قسمت ښي نو په یو ځل باندې ورته 15,000 بونس یې هم راوځي. دا تاسو ته ښیم، دا وګورئ تاسو دا 15,000 بونس یې. نو دا 15,000 بونس یې ډېر زیاتې پیسې کېږي. که چېرته په 15,000 باندې ودرېدل نو تاسو ډایرکټ هم ویتډرا کولی شئ. دا مونږ لکی سپین په ده باندې وهو چې مونږ ته څومره کوین راوځي. هو ښه ما ته یې بیخي مس که زما ته یو څیز هم راونوته. نو په دې طریقه باندې هم تاسو دې کې پیسې ګټلی شئ. بل په دې کې سروې ده ښه، دغه سروې دې سروې ته به راشئ او دلته تاسو ته ویلي دي چې دلته تاسو ته یو ټاسک درکوي. مطلب دغه ټاسک به تاسو کمپلیټ کوئ. درته وایي چې دې ته ورشئ دا لایک کړئ یا دا شیر کړئ یا دا فالو کړئ. نو هغه طریقې تاسو ته دا درکوي. نو دې کې هم تاسو ته وایي چې دا لایک کړئ یا دا شیر کړئ، دغسې یو ټاسکونه درکوي. نو د هغې هم تاسو ته بیا کوینز درکوي. دا اوس خو ما سره ټاسک نشته دی نو ځکه اوس ماته نه راځي. نو تاسو دې سروې کې ټاسک هم درکوي خو د وخت په تېرېدو سره. هغه نه وروسته تاسو دلته واچ هم راځي. مطلب دې کې تاسو ویډیوګانې لیدلی شئ. دې کې اوس موږ سره ویډیو ده، دا ویډیو چې تاسو وکتل نو 1K درکوي درته 1K بونس. نو په دې طریقه هم تاسو دې نه پیسې ګټلی شئ. بل طریقه د دې پیسې ګټلو دا ده چې دلته درته لیکلي چې لایک از، مطلب فیسبوک کې لایک کوئ، فالو از په ټویټر کې لایک کوئ. نو تاسو دلته 4K هم په دې باندې هم ملاویږي. په دې باندې تاسو داسې دې باندې کلیک وکئ او لاړ شئ دا فالو کوئ.
نو د دې ځنه به دوی دا پوسټونه تاسو لایک کړئ، دا به ورته لایک کړئ، نو دې سره هم تاسو ته بونس درکوي. دا په ټویټر کې هم چې که لایک کړئ نو تاسو ته به 4K بونس دې کې هم ملاویږي. بل په دې کې دغه تاسو ګورئ دغه کپ نو روزانه چې تاسو لاګین کېږئ نو په دې باندې کلیک کوئ، تاسو ته دغسې یو ګفټ درکوي. دا وګورئ دا ماته ګفټ راکړه، دا به دې ځنه خلاص کړي. دا وګورئ یو کې ماته دلته هم راکړه، نو دا کلیک کوم زه. نو په دې طریقه هم تاسو روزانه هلته ګفټونه اخیستی شئ. دا وګوره په ډے 1 کې دا درکوي، ډے 2 کې دا، ډے 3 کې دا. نو روزانه تاسو دې ځنه هم مختلف قسمه ګفټونه اخیستی شئ. نو کله هم چې تاسو په دې اپلیکیشن کې پیسې وګټلې او بیا غواړئ چې دغه پیسې خپل ځان ته ولېږئ، نو دغه درته لیکلي ده دلته، تاسو په دې باندې کلیک وکړئ او دلته مختلف قسمه طریقو باندې تاسو دا پیسې ایستلی شئ چې په هر رقم طریقې تاسو غواړئ. بیټکوین په طریقې باندې غواړئ، دا د دې په طریقې غواړئ، دې په طریقه باندې غواړئ، که نه که ستاسو ګوګل کارت ته پیسې راځي. زیاتره ملګري وایي چې زموږ ګوګل کارت ته پیسې راشي نو په اسانۍ سره تاسو پیسې ګټئ او ستاسو به ګوګل کارت ته پیسې درځي. نو دلته په دې طریقه هم کولی شئ. او دا مختلف قسمه نور کارټونه هم تاسو سره شته چې ټون ګفټ کارت دی پکې، دې ټول ته تاسو دا پیسې لیږلی شئ. دا وګورئ دومره مختلف زیات سایټونه دي پکې. بل پکې دا دی چې تاسو پیپل ته هم دا پیسې لیږلی شئ، خو پیپل کې به بیا تاسو $5 برابروئ، بیا ورته لیږل کېږي چې دا لږې پیسې ډېر زر برابرېږي د پیپل. نو تاسو کوشش وکړئ چې دا پیپل ته ولېږئ. که د پیپل جوړول طریقه تاسو ته نه معلومه نو هغه هم موږ شیر کړې ده درته، دغلته بره د آی بټن راځي، په ده باندې کلیک وکړئ نو تاسو به د پیپل طریقه هم معلومه شي چې څنګه په افغانستان کې پیپل کارت څنګه جوړولی شو. ګورئ دوستان، یو یادونه باید زه وکړم چې که چېرته پیپل کې تاسو ته پیسې ځي او تاسو غواړئ چې هغه پیسې کیش ته واړوئ، مطلب فزیکي شپ ته هغه پیسې واړوئ، نو په افغانستان کې خو د پیپل نه هغه پیسې ایستل مشکله ده. نو دلته موږ سره ملګري شته دی، هغوی ماته ویلي دي که هر یو کس وایي پیپل کې پیسې لري نو موږ ته د ټرانسفر کوي، موږ ورته نغدې پیسې ورکوو. نو ډېر داسې خلک شته دی چې هغوی تاسو ته نغدې پیسې ورکوي، تاسو ورته پیپل کې پیسې سینډ کړئ. نو د پیپل پیسې تاسو نه هېڅ وخت هم داسې مفتو نه ځي. کوشش وکړئ چې پیپل اکاونټ جوړ کړئ او خپلې ټولې پیسې پیپل ته واړوئ. نو دا وه زموږ د نن ورځې ویډیو. امید لرم چې زموږ دغه ویډیو به مو خوښه شوي وي او پوره ګټه به مو ورنه اخیستې وي. نور هم په الله باندې سپارم، په مخه ښه وخت ښې چارې.